نو خوخه کې امریکا خبره وچا سامه چرته ده پاکستان خبره وچا سامه چرته ده او کله چې د داخلي سیاست تقاضا یعنی د انتخاباتو کې پیسہ مصرف ده په هغه وخت کې ډرامه جوړه کړله او سړی مړ کړم خو د یو طالب او د همدغې اسامه په نوم باندې افغانستان اوس هم بمباردېږي نو د دې جګړې چې په اصطلاح د تروریزم په وړاندې جګړه یادیږي او یو نړیوال ائتلاف هم جوړ شوی دی او دغه افغانستان کې تر اوسه پورې وژنې هم روانې دي د قسم روانې دي د دې حقیقت څه دی دا جګړه د څه جګړه ده دا پروژه جګړه ز پروژه جګړه دی چې دا اول پایل نه چې هغه دوی اوسما یا دوی راوسی افغانستان ته بیا دا پروژه مخته سو کله چې زما په یاد دی زه شاهد عیني یم کله چې اوسما په جلال آباد کې وو او طالبان افغانستان کې تسلط اخیستی وو طالبان په کابل کې موجود وو چې داسې ګنګوسه سو چې اوسما دوی انتقالي کابل ته او بیا قندهار ته ملا مدحسن اخوند ژوندی دی ملا رباني دی خدای وبخشي وفات دی و دغسې ډیر خواب شینسو او ویل چې د غم کڅوړې مشته وسره د غم کڅوړې مشته رسیږي او ډیر خوشینی او طالبان ځکه او زه په هغه وخت کې مطمئن وم چې دا د یو بل قوت په ذریعه راوستل کیږي او هماغه ورځ تقریبا په اتیا پنځه اتیا د فلنکوچ موټرانو کې د اوساما فامیل زامن او ډېر مېرمنې درلودې او بکسونه او دا انتقالې دي چې ولکیادې ګنګوسه داسې و چې د سره شل میلیون یا پنځه ویشت میلیون ډالر نقده هم موجود دی چې انتقالېږي او کله چې کابل ته راغی په وزیر اکبر خان کې ځای په ځای سو نو دوی د په تقریبا په ډېر لنډ وخت کې دوی بیا پروګرام جوړ سو قندهار ته ولاړې او د قندهار کې د کماندو سیمه ورته ورکړه سو هغه ځای دوی جوړ کړي او هلته پاته سو او د هغه نه وروسته تر هغو پورې خال خال فرد فرد دغه بارنی مجاهدین یا عربان راتی په د طالبان په جګړو کې به ګډون درلود او دی ویل چې موږ غواړو چې جهاد وکړو او دا نو مرم چې چا سره جهاد کې طرف مقابل څوک دی او آیا فلسطین نشته چې ته جهاد کې چې دلته راځي جهاد کې نو په دې وخت کې وروسته چې دوی جلال آباد قندهار ته انتقال سو بیا نو د خوست پنځه ویشتم فرقې ځای د کابل د اوومې فرقې د رشخور ځای د قندهار د کماندو د قندهار د میوې شرکت دا ځایونه بیا دوی ته ورکړه سو د ترینینګونو مرکزونه او د دوی د قطعات او جستامونه چې په دې کې قوي ترین یعنی سر د وخت نه دا د امریکا د استخباراتو یو لوبه ده جمعه منګانی قوتونه د دې راغه ریزرفي قوتونه او چینیان هم موجود وو د نورو هیوادو کسان هم موجود وو چې دغه عمر البغدادي او ابوبکر البغدادي هم دغه جملې کسان څخه دي چې په هغه وخت کې د افراد او په د کابل ملمستونو کې وو موجود وو کله چې دی کابل ته انتقال سو بیرته د کابل نه ولاړ قندهار ته ورسته دلته د انصار الله او نور حرکتونو ګروپونه مرکزونه په کابل کې پیدا سو او تشکیلات جوړ کی په اصطلاح او د طالبان نه صلاحیتونه کم کی او په طالبان کې یو القاب یا د دوی سره ډیر نږدې ملګری پاتې کیدی هغه اجرایی طالبان چې ملا محمد عمر ملا رباني ملا مدسن او د ملا عباس او ملا جلیل ملا غوث دوی وو دوی چې متوکل صاحب دوی هم دغه دلیل څخه دی دوی دغه القی سره نو جوړ دې القصر نو جوړ او هغه طالبان د قانی ګروپ او نور طالبان چې په زیاتر د عربان سره په خوام اړیکې درلود یا د حزب اسلامي سره یا د نورو تنظیمو سره یا د اتحاد د حزب سره هغه ډیر نږدې ورسره ساتل کېدل او اته هغه د دوی سره احتمالا چې د دې اکمالات هم هغه کول او افغاني په اصطلاح قوت ځانته برابرول ښه تاسو وګورئ یو ډېر متور امریکایي ژورنالیست او لیکوال د دغه توافق نه پرده پورته کوي توافق کې یو برخه خدا و چې د موضوع په پټه ساتل کیږي او بل برخه دا و چې افغانستان کې به پاکستان ته خلاص لاس ورکول کیږي پاکستان مو مداخله کول شي افغانستان یو مملکت نه دی یو ملت نه دی د بس د امریکا مستعمره ده کده څه قصه یعنی
معاملہ د افغانستان پر سر کیږي افغانستان ته ډیر مهمه نه ده د حکومت چې په دې مسلې باندې فکر وکړي ولا امریکا متحده ایالاتو د اول نشي افغانستان جهاد شروع سو د افغانستان جهاد د پاکستان د لاس وکتی او د هغه په ذریعہ امکانات پولی مالی او سپورټ وکي وسلې ورکي او پاکستانیانو خپل اول خپل ځان کمال کی دوهم ځل لپاره زاړه وسایل او وسایت افغانستان مجاهدین ته ورکي او دریم مجاهدین محتاج وساتي جرز ما واکې د بابا موټر د مجاهدین لپاره ډډ سنونه راغی هغه د دوی پولیس پکښې ګرځېدي او په مشکل باندې یو قومندان ته یو دانه ډاټسن ورکړی په داسې حال کې چې مثلا هغه قومندان ته باید شل دانې ډاټسن رسولې وي عریضې او ګرځول او په دفترو په داو اته رشوت ورکول سره بیا د یک موافقې دی چې موټر ته لازم کی دا د دوی په واکمنی کې بل وسایل چې امکانات اصلي هغه معتبر وسلې چې ورکړل سو مثلا سټنګر راکټ چې هغه وخت ډېر معتبر وسله و اکثرا مجاهدین ته کم ورکړل سو او ډېرې دوی خپل یا په خپل دی پګار وساتي یا په سیمه کې معامله وکي بزنس ور باندې وکي خرڅ کی چې هغه بیا د امریکایانو و دشمنان په لاس ورولې دي او بیا امریکا مجبور شو چې بیرته بیا په پاکستان ته پیسې ورکي چې تاسو راټول کی راته او په ډیر ګران رانیول د قیمتي اصلي اوس په هم دغه قصې روان دي نو دلته لازم تاسو خبرته چې دلته دغه د جنرال اشواق کیانی او جنرال پاشا په هغه وخت کې چې دغه پروتوکول په اصطلاح امضا کړی دی دا پروتوکول اول برخه نه دی یعنی د هغه اول نه پاتې دی چې دا رومونت د دوی په لاس کې وو کله چې مجاهدین کابل ته راغی دوی دغه په دې باندې امیدوار وو او د څه ترلاسه کړه او کوشش وکړي چې کابل کې خپل تسلط وساتي کله چې طالبان راغی طالبان دوه شی چې سړی باید یادوري کې شو بد باید وي طالبان ولاړل دغه ډیپوګان کې په د دوی په مراکز کې چې موټران ولاړو د څلونه سل دنه ډرسنه را ورڅخه په زور واخسي چې دا خو زموږ حق دی هغه راوستي افغانستان ته چې د دوی درولې استخبارات د پاکستان درولې بلې دا و چې هغه امکانات پولیس راتي د دوی د دلار نه د بعض تاجران افغاني په وزریه اوالی خپل کړه چې کابل ته اولسی یا قندار ته اولسی لالک ماما په نامه یو څوک هغه اوالی جوړولو د شان دا پیسې راغې دوی ته خوند نه ورکول دا مسله حتی یو وخت خودی د طالبان مې په یاد دی چې ملا شیر عباس ستانکزی چې اوس دا د په دغه ناسته کې د ټیم مشري کول د بهرنۍ چارو وزارت کې سیاسي معین وو یو وخت دوی په طالبانو باندې پرمیټونه بند کړي وړې غنمې بند کړي هغه اعلان وکړي چې موږ کته اوس موږ د غنم نه راکوي موږ د هن غنم اخلو او د چوار د لار راوړو پاکستانیان ډېر په تشویش کې سول سبا ته د دې اجازه ورکړه چې د چشي لارې لاسي او غنم بیرته افغانستان ته الاسي نو دا ماته په یاد دي چې هغه وخت طالبان کوشش کول خو دي امکانات چې د دې د زغمل د پاکستان نو او یو عامل د وحل امداو چې باید دا خلک دونه وټه کول سي چې بیا محتاج پاکستان ته محتاج پاتې شي ورسته چې موقت انتقالي حکومت راغه دلته بيخي خوديسو زکه صلاحيات پول پیسې راول افغانستان ته او دا د پاکستان لپاره هیڅ د زغمل وړ نه دا اول ساعت نه او دقیقه توتیه شروع کړه او هیڅ په دوه شکل باندې ظاهرا ناستو در سره لکه چې دا اوس مذاکرات روان دي ظاهرا ناستو در سره خبري کوي شاته راکټ افغانستان حکومت شاته رهبری کوي د جنگونه افغانستان حکومت خصوصا دغه راپور د افشان وروسته په کار نه ده چې امریکا سره جدی په دی وکیږي چې زما ستراتیژیک پارتنر یادېږي ستراتیژیک ملګرتیا تړونه مې امضا کړی امنیتی تړونه مې امضا کړی دی لیکن ته پاکستان سره دغه تفاهمات کوي چې افغانستان لکه دلته چې نه یو ملت نه یو مملکت او ته ورباندې معامله کوي ته پاکستان ته برلاسی ورکې په افغانستان کې دغه د افغانستان سخت د دې کار یو بل نمونه تاسو وګورئ جګړه افغانستان کې روانه ده دا کومه وسله چې افغانستان کې استعمال شوې ده اوس چې امریکایان وزي دغه وسله موږ ورته سخت ضرورت لرو بالکل موږ ته نه راکوي پاکستان ته ورکوي دا یو سخت کوي نه ده افغانستان دلته یو شی باندې باید سړی په دې باندې اطمینان ولري چې امریکا متحده ایالاتو پاکستان ته د یو زوی یو مطمئن پارتنر او یو شمامور پسترګوري
او ما ته اوس هم په شک سترګره ته ګوري یعنی هغه اطمینان تر اوسه په ما نه لري ولو چې موږ هر څه د دوی سره ومنل اته قرارداد مو امضا کړي قرارداد په دوهم ورځ د حکومت ګډ حکومت په دوهم ورځ قرارداد امضا سو یعنی د دې نه ډېر نور نږدې ساعت نه و چې دا امضا سي دا امضا سو اما متاسفانه هغه وسایل چې دغه وسایل ډېر معتبر هم نه دي ځکه چې دغه زیرې پوښونه د ډېر پخوانی زیرې پوښونه دي او د دوی دغه په اصطلاح د نظام څخه چې اوس د نوی مدرن وسایل راغلي دغه نه وتلی شی دي او دا د پیاده ډېر عادي وسایل دي چې د پیاده قطعاتو وسایل دي چې تیاری دي تیاری دي مثلا هغه دوغه نه تیاری یا د تمرینی تیاری یا زدکری تیاری چې دي دغه تیاری پاکستان خپل مرکزونه لري تیاری لري امکان لري د چیشته ورکی ورته او دا خو مطمئنن چې دوی خوای موږ پولی به کنټرولو په دی باندې دا پاکستان دغه چم زده دی او دا کار وکی دا دوه ډیر دریم دا مسله ده چې دا ول نه تر پوهه پوری موږ چې وو د کابل افغانستان چې وتلې وسایل خیر دی اته د عراق وسایل مرته ورکی نه نو خو اوس د افغانستان حکومت چې امریکا سره خبرو وکړي افغانستان چندوال که ته ما سره موږ ویو چې په موږ باور نه لري په موږ باندې اعتماد نه کوي موږ سره دوستي نه ده د پروژو ته کوونکی پاکستان دی نو باید افغانستان روش موږ سره همدغه سي موږ ورته تسلیمي موږ ورته تړون ورسره د حکومت په اوله ورځ امضا کوو او هغه موږ سره دغه سره رویه کوي نو بیرته د سر نه باید په دې ارتباطاتو باندې ونه کتل شي موږ جناب زواک صاحب تاسو شاهد یاست چې موږ دغه نه محتاج ساتلی یو چې که یو ورځ دوی موږ ته امکانات پولی را نه کړي موږ د خپل د وسلوال پوځونو معاشونه او حتی د مامور معاش خو بیخي نه لرو نو د دغه لپاره دومره محتاج ساتلی وو دغه ډېر کستاس په یاد وي ګنګوسې او ولس هم چې منل چې دا قرارداد امضا سي ولس د دې لپاره نه غوښتي چې باید امریکا ګټه وکړي دلته او پاتې سي دوی غوښتي چې دا بلیاد خدای چې دا پیسې را سي چې دا بحران د اقتصادي را نه سي او متاسفانه چې امضا سو هغه هم را نغې ګوري اوس ډالر زمور د خپل د زمور د اسار پیسې قیمتونه څونه جکسو یعنی ډالر قیمت 2 روپی تقریبا افغانی په مقابل کې پورته سو په داسې حال کې چې بانک هر هفته کې پیسې ماتوي او موږ نه اندازه پیسې ماتوي یعنی افغانی چنجي ډالر په افغانی چنجي اما بیا هم ورته استقرار پیدا نه کی بل دادی چې تقریبا په حدود د 100,000 نفر نه زیات افغانان چې په دماسات او په قرارګاه او په دې ګروپو کې د انجوګانو په دې کې کار کول دا بیکار سو او دا خپل په اقتصادي برخه کې فشار را لري حکومت اوس مجبور حکومت په دې باندې ناتوان دی ځکه چې په دا قرارداد څخه د امضا نه مخکې دغه تقریبا د شپږ میاشتې ډیالوګ او د دغه دواړو طرف ته د برنده او بازنده نه منل او نه اعلان کول دا خپل د افغانستان ولس لپاره لوی جفا و چې دغه نتیجه دا سو چې حکومت ورته په شریکي جوړ سي درست دغه توافق یو برخه نه ده چې پاکستان باید برلاسه شي په افغانستان کې جان کیری راغې انتخابات زموږ بدنامه کړې شو جان کیری راغې داسې حکومت جوړ کړ چې په خپل ځان باخته وي مصروف په خپل ځان باندې وصله ته نه درکې پیسې ته نه درکې نو په خپل وضعیت دغسې کیږي چې پاکستان برلاسه پیدا کړي خو د امریکا دا کار خو امریکا کوي د پاکستان په وړاندې زمونږ برخورد باید څنګه وي دغه څه رقم چې فیصله د خوشبینۍ فضا اوس پاکستان ته پیدا شوی روابط څه رقم پاکستان سره دي هغه پاکستان چې زمونږ په ضد توطیه کوي د امریکا سره یو ځای ودرېږي زمونږ په ضد توطیه کوي موږ ته جنګیالي رالیږي افغانان وژني تر اوسه پورې د هغه قوتونو په وړاندې چې افغانستان کې جنګیږي پاکستان هیڅ هم څه نه دي کړي لیکن موږ لګي ډېر څه کوو پاکستان ته پاکستان سره زمونږ غړي کې یعنی عمده سي باید لړی شي پرما جناب زواک صاحب داغه مسله د انتخابات نمخ کې ګنګوسي او مطبوعات کې ډېر راتي بل خصوص غربي مطبوعات کې چې امریکا متحده ایالات نور غواړي چې د افغانستان رومونډ پاکستان په لاس ورکړي او په خوانه ولسمشرم دغه ټکی مطبوعات سره سرګن کړی و چې دوی دوه ټکی لري چې یو دغه دی چې د افغانستان سیاست او د افغانستان کتنه د پاکستان په عینک کې
وکتل سی چې هغه د ډیرو نمنل اما اوس دادی سرګندیږي د اوسما مارګ یو موضوع دوام دادی چې اوسنۍ شرایط کې دغه اوسنۍ شرایط کې زه په دې باندې مطمئن یم چې ولسمشر غنی او ډاکټر عبدالله دواړه دغه اوسنۍ مذاکرات شکول او ډیر ناستو پاسته د پاکستان سره کول د خپل اراده سره نه بلکې ور باندې د امریکا لخوا تعمیلی چې تاسو باید جیر نږدې سي او د بداسې حال کې چې ته قرآن د هغې سې د صلح غواړې او محبت او ملګرتیا غواړې هغه د قرآن شریف ته لاس نه دی وړي چې د شا لخوا په توره دي وایي هر ساعت دی وایي هر لحظه دی وایي پاکستان سره زموږ د اړیکو دا اوسنۍ بڼه چې ده د افغانستان د ګټو په اساس نه د امریکا د ګټو او د عوامرو په اساس بالکل داغه په عوامرو دی او کا زموږ په ګټ په اساس وای او خو زموږ ګټ په دې کې نه دی ځکه چې مشتدید ایس لاس راوړل نه لري بلکې زموږ لپاره په تاوان کې دی دا اوسنۍ بعضی مطبوعات کې باسایل راوځي چې مشت سرګند نه دی دقیق او رسمي سرګند سوی نه دی چې زموږ مابسونه کې پاکستانی خلکو سره د استخبارات د پاکستان کتنه او ملاقات اجازه ورکول دا خپل د ملي امنیت پخوانی مشر عبدالله صالح دا مسله مرکه کې ویلې چې پاکستانی یا دایسای کسان راغلي او دلته استنتاق کړي دی په ملي امنیت پرون عبدالله خان صالح یو بل مصاحبه چې ازادي رادیو سره درلود هغه کې ویل چې چیشته دغه مخکنی چهارشنبه په ورځ چې جنرال رضوان اختر راغلی او کابل ته د یو سلو څو پاسپورتو تقاضا یې کړې دي چې دا پاسپورتونه دغه بعضي طالبان ته ورکړي چې موږ لستر کړو چې دوی لسره کوي چې موږ لسره کوو هغه چې موږ غواړو یعنی هغه کسان مذاکرات شاملوي چې د دوی بل صاحب وکي او هغه سوله چې موږ غواړو چې په واقعي خلکو باندې راولو هغه مخشوش کی اوس ګوري صاحب در اوسه پورې موږ دغه مسله چې د ناست په قطر کې وسو دا یو شین څراغ ورکول په دی و چې داسې ونمود کی چې موږ کولای شي چې دا کار وکړو یعنی اته مېرمنې زموږ د طرفه په هغه ناسته کې ناسته وه یعنی د هغوی سره کښېني مذاکرات کې ډېر آزاد هر ډلې ټپلې نمایندګان وي او ډیالوګ وسي دا یعنی غیر رسمي شکل ورته ورکړه سو اما څراغ یې درکړي چې موږ کولی شو چې دغه که ستاسو په یاد وي چې جنرال کیانی ویلي وو چې موږ کولی شو چې طالبان ستاسو سره په میز کې کښېنو نو څه فایده سولې ته م رسېږو که نه جنرال کیانی استخبارات خو دغه دوره شروع شوې ده زیو رازی جنرال رایل شریف نو بخنه وړ ابل اورز نواز شریف هم ځان سره راوست دلته یو ډېر ستره غټه خبره دلته چې د افغانستان دشمن د پاکستان دشمن دی او د پاکستان دشمن د افغانستان دشمن دی اول په ډیپلوماټیک لحاظ باندې دغه خبره کول افغانستان ته او بیا د افغانستان د رهبر د خلینو هم دا خبره ویل کېدل څومره مناسبه خبره ده د پاکستان دښمنان دي په سیمه کې زموږ دښمنان نه دي او بل هغه قوتونه چې راځي افغانستان کې جنګیږي آیا هغه اوس پاکستان خپل دښمنانو کې شماري کوټه شورا په خپل ځای ده حقاني ډله په خپل ځای ده څوک چې د افغانستان په ضد جنګیږي هغه په خپل ځای دي او پاکستان یې دغه په ضد سم نه کوي نو دا خبر اسی خلق غولون لپاره د مصرف څه دی دی خبر بالکل کته سپه دی امریکایانو ول چې ول چیشته ول طالبان زموږ اهداف چې ونه وي زموږ دشمنان نه دي زموږ دشمنان نه طالبان یا القاعده زموږ دشمنان نه دي چې زموږ اهداف سره مقابله ونه کی ان مرکزونه بده باندې عملی ونه کی نو دا معنی لري چې دغه خلق چې دا څه جنگونه کی دا زموږ یوازې شخصي دشمنان دي الان چې په دې په د نړیواله حادثه لاندې د خلک راته جوړ سو کني خو موږ په افغانستان کې طالبان مسلط حکومت ک یا ډیالوګ د خپل مخالف القو سره چې په خوانی حکومت او مجاهدین سره کول او یو نتیجه ته رسیدي او بیا په بین الافغانی مسالې کې د مسایل علي دي اوس په بین جهانی ترګرو په لاس واچول او د ترګرو اوس یو شی چې موږ تاسو شاهد یو په دا ورځ کې درشل کې نوې موضوع دی هغه دا چې د داعش موضوع په نامه داعش په دې
منطقه کې زه هو سموایم چې رسمي نسته اما په د پخواني د القاعده بقایا چې په وزیرستان کې وو هغه انتقالول و شمال ته د افغانستان او هغه ته رنگ د دایش ورکول ځکه چې دا مرکزونه ته د پاکستان خو یو غاړي چې ځان د دین خلاص کی دغه د دې پنجاب نه بیریږي کله ته د دې هدفونه ټارګټونه په بلوچستان او صوبې سرعت او تر اده پورې په سند کې دونه مشکل نه ورته کله چې پنجاب تشویش پیدا سو اوس غواړي چې دا جارو کی او د دې زینه و بس موږ ته واستوي نو په داسې حالت کې چې دا حالت هم لرو دشمن د دوی هم زموږ دشمن دی او زموږ دوست بیا د دوی دوست نه دی هغه خو د دوی دشمن دی نو دلته موږ هم دوست د لاسه ورکوي هم دشمن د لاسه ورکوي دشمن خو هغه بېدغه دشمن دی او زما دشمن خو دی دی ځکه چې تر اوسه پورې هم تمویل کېږي که دغه حادثه چې پرون سوی دی نو بله مهرباني تاسو حادثه پرون سوی دی په یو میلمستون کې د افغانستان یو حادثه چې هلته یو شاید د موسیقي کوم پروګرام جوړی دی او هلته خارجي کسان هم ناست و افغانان هم و حادثه کېږي ما ته د خوشحالي او د آرامي امکانات او زمینه نه مساعدوي چې یو ثانیه څوک خوشحاله کښېني یو چیرې اما د لپاره هر شی مساعد دی او تا ته پاکوي او په زمین کې یو ټکی چې عمده دی جناب ځواک صاحب هغه دا دی چې دغه اوسنی شرایط کې زما د زما د بل چا په وینو کې خپل خوشحالي ګوري دوی د خپل زموږ په وینو کې نن په اولین ځل د تاریخ کې دوی په دا څو کالو کې د نظامي قوتونه او ملکي قوتونه دواړه یو ځای کېږي او ډېر په صمیمیت شکل باندې په یو ټیم کې راځي او ځي او دا مسله دا وانه مت کوي چې یعنی یو واحد پاکستان دوه پالیسي نشته تاسو مخکې یو ډېره مهمه خبره وکړله هغه دا چې د افغانستان حکومت پاکستان سره چې څه کوي هغه د افغانستان د منافعو په اساس نه بلکې د امریکا د منافعو د حکم په اساس باندې کوي اوس نو دا چې د افغانستان د منافعو په اساس باندې پاکستان سره زموږ روابط په کوم بڼه چې ده نه دي او دغه کار حکومت لګیا دی کوي هغه څوک چې باید مخې ونیسي هغه لګیا دی همدغه کار کوي نو د دې کار مخه څوک او څنګه ونیول شي باید ډیر مشکل د حکومت دا دی چې ما مخکې ویل چې بودیجه د بل چا په لاس کې دی او موږ اشتباه په دې وسو چې په هغه وخت کې موږ په د لویه جرګه کې هم نظر درلود لیکنې مو هم کړې دي مطبوعات کې هم څرګند کړې دي چې موږ باید دوی ته پیغام ورکوو په کرایه ورکوو چې خپل پیسې ترلاسه کړو جرم زما وي واکم زما وي په هغه پیسو باندې هم خپل بودجه برابرولی سم هم امکانات برابرولی سم هم وسایل رانیولی سم اوس چې دا پیسې ستا د ده په لاس کې دي یو ورځ که خوا بدې سو دستي در باندې بندوي یو ساعت کې څه شي دا حکومت یې دومره مجبور ساتلی دی چې هر شی وایي باید ومني خپل ځان مجبور کړی دی لپاره نو توافق امنیتي تړون هم په اوله ورځ باندې امضا که بې د دې نه چې خپل شرایط هم پرې منلي مخکې مې درته وویل چې دوی مجبوریت په دې کې و چې هلته د دوی باندې دغه حکومت د ګډ حکومت خو د دوی لخوا جوړ شو په دې کې مجبور و چې غلطي یو بل غلطي اصلي که زموږ انتخابات نتیجه و که د انتخابات نتیجه یې پرېښوی چې اعلان شوی وی کیری په دې کې مداخله نه وای کړی او خپل ساختمان کې چې دغه د ساختار د افغانستان او د ساختمان نه وای جوړ کړی امکان د دې د لوچی اوس مو خودی توان مو دونه وای چې موږ خپل تحلیل کړی وای ورسره او خپل عقم اخستی وای چې ورور د ملي وحدت پیسې د ملي وحدت حکومت جوړ شو ډیزاین شو دوم دې لپاره چې موږ دغه سه ام پاکستان ته محتاج وو ام امریکا ته او ارشی چې دی وغړی په هغه باندې موږ باید بلې صاحب او شاه صاحب ډیر ډیر زیاته مننه کور مدن ګرل جون کو تاسو نام ډیر زیاته مننه چې تاسو پوری موږ سره وای راتلونکي باس پوری په خدای سپارو الله مو مرحبا